السلام عليكم ملګرو ملګرو نن مو درته د وایرس په حواله پنځه هغه ټریکونه راوړي دي ټریکونه چې مثال موږ کولی شو چې کمپیوټر کې وایرس څنګه ختم کړو زموږ کمپیوټر یې ډېر سلو کړی وي نو کولی شو چې دا وایرس څنګه ختم کړو راځو لومړنی رابه شي لبل کوم دې څخه ختمه و رابه شي وینډوز وینډوز به کوم دی پیدا کوي وینډوز آر د براشي د دله وینډوز سي ده دله وینډوز د آر بټن سي ده دې به کلیک وکي د ډایرکټ دلته راځي ګور وینډوز آر دلته به سوې دلته به تاسو وې مثال کلین دلته به سوې کلین کلین ام جی ای ایدا دا چې کله تاسو ول کلین کلین غره دی حروفونو ته به ډېر هغه کوي چې غلط به نه وای غره سیدا کلین ام جی ای کله دا انټر کوم غره انټر کې ماته وای چې نه دا سینې دی دلته به څنګه براوزر نه وي تاسو هغه کوي سیدا کله دلته زه وګورم دلته براوزر نه به سلیکټ کوي غره کنه خو زه اوس براوزر کې ما سره آلریډي نشته دی که نه چې مثال ما سره وي که نه ما مخکې هغه کړی دلته به تاسو براوزر کې تاسو سره آلریډي پروت وي که نه ما سره نشته دی مثال چې اوس ویره تاسو ته به ما ښیدلی وو دا به تاسو پورې که نه چې کوم پایل دی کې تاسو پروت وي هغه به راخلئ صحیح ده دویم راځو ټري ته صحیح ده په دې کلیک کوو او فریس وو صحیح ده ورا موږ سره چې په کمپیوټر کې څومره وایرس دي ګوره هغه راته راخلي ګوره ښه او تمې څنګه راواخیستلو ډایرکټ هم داسې ځي ډایرکټ ختم شو دا فریس کوو انټر کوي راځو بیا وینډوز آر وایو او دریم ګوره زموږ سره اصلي فایل نه ډیلیټ صحیح ده ملګرو فری فا ته راځو دریم دلته ډډي موږ لیکلی دی ګوره فری فا ورا سل شیب کوي اوکے به کوي ورا کنټینیو دلته موږ وتا سوي سلیکټ کوي دې به هنده موږ سلیکټ به کوي صحیح ده اوبه به شیب باندې به کوي تاسو ډیلیټ او ډایرکټ ریسل کې بین ته ځيبه پکې نه تاسو ډیلیټ وینا زم یو ډایرکټ ډیلیټ نه لر شیب ډیلیټ باندې به کلیک وای شیب ډیلیټ شیب ډیلیټ به کوم ځای تاسو راوړی ګور ها دا ده شپ دا ده ایدا او ډیلیټ بټن دا ده ډیلیټ دا ده ور ایدا شپ او ډیلیټ دا ده ډیلیټ سیدا زم مثال ګور دې کلیک کوم یس دا لري ماوس مخ ته کړو تاسو مثال ور ما سره ختم شو ماز دا یو فایل دا یو غلی دا نغ کیږي صحیح ده ملګرو ښه را به شئ درېیم ښه پرسنټیج به څنګه کوم ځای راولی پرسنټیج ټیم شپ به ونیسئ شپ شپ دا ورې فایف کې دی شپ صحیح ده فایف کې دی رابه شي وینډوز آر ته به لرې کړو ښه وینډوز آر ته دا لمونځ وره چې آر ولی ټیم نو شبو کې وینډوز آر وای رن کمانډ ولی رانه ولی او ما کنټرول آر ولی هو بخی ایا څنګه نه راځي صحیح ده دا به څنګه ولی ورا شی بونی سی فایف باندې ټیم کور را وړه ریک مات ما کړی ٹی اے ایم پی پرسنټیج او اوکے به کسیدا ملګرو
دلتا بسنگ کئی دلتا بسنگ کئی دلتا دلتا بی هم سلیک کئی انٹر سلیک بی کئی ٹوٹل او ڈیلیٹ بی کئی دلتا نازورتی ہم جی شیپ ڈیلیٹ بی کئی ہم چیرے سلکی بین تلان نشتی تمرا ویرز مونگ سر وی آل ڈیڈی با ٹول ڈیلیٹی گی زمونگ سر سید مل گرو زمونگ اصلی فائل نی ڈیلیٹی گی سید مل گرو دیتا مدیر سوچوی خارازو انڈوز آر لانسٹیف تا ریسنٹ تا ریسنٹ باندی با کلک کو کئی انٹر بھی کہیں جسنگا منٹر کو دو جی دا پورشی خدا پورش کمپیوٹ شو دی سکیپ کا ہاں ریسنٹ ایراو گورا مل گرو جلدہ پسنگا کئی سلیک بھی کئی تیجا مل گرو ٹھول اور شیپ ڈیلیٹ بانی بکلیک کئی بس دالا رو رابری دیس پیسی تازو اور مل گرو امانگ سر اکوم زی دیا خراب کئی یو ڈریپ نام نا دیا خراب کئی آلی ڈی مانگ سر آمدہ دوم رجیب کے پروت دی دیا یو ڈرائیب نے کم سو اصل چھے ڈیلیٹ کرے گو رات سپراتے دیا مو سارا ہیت سمتا سو لینا خراب ہوئی گو رات تاسو حودہ بسے کوئی تاسو با ریسٹور کوئی تاسو ریسٹار بکی کمپیٹر رابلی تب لیچ کتا سو آگو کو واسو اس ویڈیو دا دی بکلے کو کئی ایدہ مل گرو اور ریسٹار بانے بکلے کو کئی سیدہ باز ڈاریک سنگ آشو باب تاسو گو ریسٹ تاسو کمپیٹر دیسی بھی لکنے ہم چ او ملګریو درخواست کوم درنه چې زموږ د یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړي نو پلیز دا یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته در ورسیږي دا زمان دا یوٹیوب چینل دے ملگرو نو انشاءاللہ مان بل بل فلیس جو کرے دے ہر موجود پارا نو تاستری انگٹا ہستلش ملگرو نو پلیز زمان دا یوٹیوب چینل سبسکرائب کرے لائک کرے ملگرو سرے شیر کرے